أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكي دي لگا نن بمنگا بلڈ گروپ پریکٹیکل پرفارم کو چه بلڈ گروپ بمنگا پر لیبورٹری کی سنگ پرفارم کو یو کس تاسو لراشی او بلڈ گروپ ٹیسٹ کئی نو اگر ٹیسٹ و تاسو سنگ کو ضروری نده چه دا بلڈ گروپ ٹیسٹ دا پارا تاسو کم دا یو کس لیبورٹری تاو لے گئی که لیبورٹری ساسو نلری بیا اگه تا اپروش پاسیبل نمی تاسو پا خپل ام دا ٹیسٹ پرفارم کو لیشه دونه کمپلیکیٹڈ ٹیسٹ نده خواه د دې لپاره زموږ سره ریکوایرمنټ څه دي زموږ سره پکار دي ان ٹی سی را څه پکار دي ان ٹی سی را دې ته موږ ان ٹی سی را بده کیو دي ان ٹی اے دا زموږ سره بلو کلر کې چې کوم راځي دا ان ٹی اے وی دا زموږ سره دي ان ٹی بی او دا زموږ سره دي ان ٹی ڈی مو ته موږ ویل شو دا ان ٹی آر ایچ انٹی باڈیز دي دا زموږ سره دي ان ٹی بی انٹی باڈیز دي دا ان ٹی اے انٹی باڈیز دي ٹھیک شو دا دې نه علاوه تاسو پریکر یوز کولای شئ چې کله بلډ تاسو په سرنج باندې ناخلی پریکر یوز کولای شئ دا زموږ سره سدي الکوهل فیډ دي د صفای د پاره چې کوم ځین تاسو بلډ اخلی چې هغه ځې په اول تاسو کې سټیرال کې صفای کوي ته بل زموږ سره پدې کې ګلاس سلایډز یوز کیږي څنګه یوز کیږي صحیح یوز کیږي ګلاس سلایډز یوز کیږي دیکھے دا زموږ سره ګلاس سلایډز ٹھیک ده بلکې تاسو بلډ په سرنج باندې اخلی نو بیا به تاسو سره سرنج هم پکارېږي ټرنیکویټ به هم درسره یوز کیږي ٹھیک شو او یو څو اکوپمنټس نور دي چې هم درسره یوز کیږي کلیئر ده لکه ڈراپر به زموږ سره یوز کیږي دلته کې پروت و دا ڈراپر به بیا موږ په دې باندې بلډ راخلو دا ڈراپرز ٹھیک شو دا زموږ څه دي ڈراپرز دي په دې باندې موږ بلډ د سرنج راخلو په دغه باندې بیا چو ٹھیک ده دا زموږ سره ریکوایرمنټس وو اوس موږ ټیسټ فار پام کو زر زر دا خبره ختموم ٹھیک ده اغه د پر اول زمون سر سده پلی بوت می ده بلډ ټیکینګ چوتم وای سو دوی بلډ ټیکینګ د بلډ ټیکینګ زمون سر اصول سه دي چې کله تاسو یو کس نه بلډ ټیکینګ کوی نو اول بج کم دین او اغه په لی بوت رګی چې کله تاسو بلډ ټیکینګ کوی دا اغه سره به یو سلیپ وی ائیډنټیفیکیشن سلیپ چې کوم دی یا چې کوم دی موږ وته ریکویزیشن فارم هم وای سو دوی ریکویزیشن فارم ډاکټر بوته لیکلی چې اوبو ته یو ټیسټ ایڈوایس کړی وی تا ته به یو ریکوست را لګی چې دی الکه دا ټیسټ وکړه ٹھیک ده هغه ټیسټ په موږ پرفارم کوو د نداغې نه مخکې به چې کوم دی موږ دا ریکویزیشن فارم ګورو او بیا به دم کنفرم کوو چې دا آیا دا ریکویزیشن فارم د دې لک دی که نه دی بیا به چې کوم دی د فزیکل اپیرنس ګورو څه به ګورو فزیکل اپیرنس چې سړی رنگ نه والے خراب نه ډیر ګډوډ نه بی پی سی و نه که بی پی سی وای بیا هم ته بلډ نشه غستلې ٹھیک شو بلیڈنګ ډیسارډرز کوته نشته دی یا که داسې بیماری وته نشته چې ته دې وینه والې بیا وینه ودرېږي نه ٹھیک ده نو دا خبر یو مونږ اول کنفرم کو چې دا کنفرم کو مونږ د دې نمخ کول بی بی ام کوي بی بی چیکینګ هم ولکې خو مونږ اوس ول په دې ټایم کې نه کو دې ټایم کې مونږ سو کو سیمپل بلډ ټیکینګ و پرفارم کو ها دی هو دا چې کوم دی دې ته وي ټرنیکویټ سو ته وي ټرنیکویټ په دې کم سیټ کې چې بٹن دا په دې بٹن بتا سو ګوتې وي په دې بس وي تاسو ګوتې وي او دې نه به شاته سره تاو ٹھیک شو او دا سی به وته اوس چې کوم ځای کې ته پریک کې دا غي نمبر 2 یا 3 انچز دا چې کوم دی نو بار دغه کې تړې خبره پويږي دا تاسو ټرنو کېټم یوز کول شي بل بي پي کف چې وته مونږ وایو اغه را 60 فور پريشر ور کوي هغه پرې دی اغه سره چې کوم دی نو تاسو پرش دل تک او بل دا ته پیشنټ ته وایي چې تاسو جوړ کا فیس جوړ کا موټه جوړ کا چې موټه جوړ کې نو تلګي پرشر سی واشي په بلډ ویسس کې نو مونږ به وسو کو اول بجه کوم دی نو مونږه الکوهل سواب راوړو صبر وړو الکوهل سواب الکوهل سواب باندې ودا دسې روټیشن کې موږ صفا کو چې کم ځایږي کم ځای نه تاسو پریک کوي روټیشن مومنت کې ها تاسو به تاو تاسو داسې بنه کوي ٹھیک ده دا ودا سي روټیټ اول به نږدې نږدې کوي بیا به رورو سي واکوې داسې روټیشن چې بهر ټوله پوري اوس دا بعد دینه بعد بز سره کوما پالفیشن باندې کوم دې وزن نه فیل کوم ګوتې بنه وروړم دا چې دا بیا واپس غندکیږي ٹھیک ده بیا به سرنج را واخلی اباؤٹ 30 اینگل کے بتاؤ سکا وہی فریک کا وہی سونا اینگل کی اباؤٹ 30 کی بس ہوں گا چونکہ لگ بلڈ پکار دے ہوں گا لگ بلڈ ہوا فلو ہاں ٹھیک تھا ہاں ڈاٹر نے کوٹ بولو کولو ہاں اس گو رہی منگا عموماً غلطی کو پا دگا کی لیبورٹریز کی
چې کله مونږ بلډ ټیکینګ وکړو نو مونږ داسې وکړو سرنج راواخلو دا کیپ یې واپس بند او دې ته وایي ریکیپینګ داسې وایو ریکیپینګ موسټ آف د هاسپټل اکوایرډ انفیکشن چې کوم لیبورټری ورکرز کې کیږي یا په هاسپټل کې چې کوم کسان کار کوي هیلتھ کیئر پروفیشنلز چې کوم دي هغوی کې چې کوم ډیزیز کیږي نو هغه مږه بنه مږه بنه پیشنٹ ته به دا خبر هم کوئ چې کله تاسو بلډ واخلئ که نه نو هغه ته به وایي چې مږه مه ګورئ ښه بس صرف پہ فورس اپلای کړه داسې یا بوله لاس داسې بره کې آیا ورته دغه شان دی را بینډ یې کړه ښه اوس ګورئ اوس چې کله مونږ دا کیپ بندو که نه نو زمونږ عموماً غلطي دا کوو چې داسې بندو نو خیال مونږ اکثر پہ ځان لګوته وو نیڈل سٹک انجری رہتا ہوشی نو کدا سر دا لگ چھے کم دن اس دا ایچ آئی وی بیمار ہوئی یا دا ایچ سی وی بیمار ہوئی نو آگا ماتا لگی دے شی دیتا ہوئی ریکیپنگ دیتا سوئی ریکیپنگ دا دی صحیح طریقہ دا دا ڈبلیو ایچ او نے فروڈ چھے دا بزان دا کی دیتا کیپو او دا با دا سی آگا کینو پا دے کدا خطر ختم ہوشی خبر پوئی گئی دے کدا خطر ختم ہوشی ریکیپنگ پروہیبیٹڈ دے گوار بیان دا تیاما ریکیپنگ پلی باٹری کی دا نیڈل واپس بندول نشتا د دې لپاره هغه کټر راځي بس دی کې به هغه کې به وخته کې شارپ به دې کټ شي بس خبره ختمه کټ به کوي ته صحیح ده ښه اوس دې موږ څه پر پام کوو ټیسټ پر پام کوو ښه بلډ ګروپینګ ټیسټ شو ته موږ وایو مارکر شته چا سره بالپن راکې پنسل راکې سره راکې دې بونش اول بابا دی کی تھری لائن ڈرا کی مارکر دے پیدا کو زے ٹو لائن کی ڈیوائڈ کم بس ہو کی ٹو لائن کی ویسے ڈیوائڈ کم یہ بابا بل لگ مان کم دیدا زمون سرا اے دے سے دے اے دا بی وی او بل بس سی و خلو خا بل بس و خلو سی دری وانم کو ولیش دری وانا جدا جدا ہم کو ولیش دستا سو پر ڈیپینڈنٹ جو سونا مالدار ہے اپنا بچے کم دینو بس درے درے زان لزان سلائیڈ یوز کوئی خواہ دا زمانگ سر یوز کی گیا دی دا پارا ٹھیک دا دیکھیں ہم مانگا یہ ون ڈراپ آف بلڈ واچو سب واچو ون ڈراپ آف اس چونکہ دے ٹائم کی زمان سر فکول فیسیلیٹیز نشتا رہے زو دسی لگیا مگین دا دی تا طریقہ نہ دا خواہ صحیح دا یو ڈراپ پہ یوزے کے واچے یو ڈراپ پہ بلزے کے واچے اور یو ڈراپ میں پسی بانے واچے بول خاں پہ نیڈل یا چھوڑے شکو دا دے تا سنو سیوا کی گی بیا دا زر دیر پہ قلار قلار زکر لگیا مجھے سیوا نش اس پہ دینا بعد بلڈ تا سو ون ون ڈراپ واچو امیڈیٹلی پہ دے بارے ہمونگا سوا چو دا بلگ مکس کئی دبلک سکی مکس کی اول و پدی اے باندې سوا چوی این ٹی اے او کوشش بکوی چې دا ڈراپر او دا دغه چې کوم دی یو بل سره بلډ چې کوم دی یو بل سره ټچ نکی چې دا ڈراپ هم دی یو بل سره ټچ نشي هوا کې هم ټچ نشي ها په یو باندې با اے واچوي په بل باندې با بی بی این ٹی سی راو به ور واچوي کلیر دا او په بل باندې با ڈی این ٹی سی راو ور واچوي سب ور واچوي دی انٹی سیرا یا آر ایچ ایم ہوتا منگوایو اس دن بعد بل یہ پروسیجر شروع کی گئی منگ بدا اس میکس کو سبے کو میکس کو بے روپئی نے بھی روپئی مخ کے بعد روپئی گانے بھی داغی دا سائز عمر بدا سکا ہوئی دا سے میکس کئی خواہ ٹھیک شو اس دا ہری ہو دا غدا پر بزان لزان لے یوز کوئی ہر یو پر با زان زان یوز ما پیو سیڈ بان یوز کو مس ڈبل سیڈ یوز کو ما ٹھیک دا کنا یو بل لوالم ہاں دا ٹول اس پراپرلی میکس شو سشو پراپرلی میکس شو لگ روٹیٹری موومنٹ بولا ورک چتا اس تب کی ایگلوٹینیشن نے ابزرو کی ایگلوٹینیشن نے ابزرو کی اس پر دے ٹائم کی فی الحال لگ روٹیٹری موومنٹس بولا ورک تھا روٹیٹ بے کے لگ ساتھ لا خبر پوئی گئی اس پر
سو کوي اگلوټینیشن به ابزرب کوي په دې بی کې اگلوټینیشن وشو په بی کې سو شو اگلوټینیشن وشو اگلوټینیشن مطلب دا زمنګ سره نه ده دا بوس دې کې به کلمپس جوړ شي سبا جوړ شي کلمپینګ به پکې جوړ شي لکه دانه دانه تخې تخې شان دی هغه ماسته چې پېج خراب شي هغه تخې تخې شان چلار شي رانا وګړو هم یګه ستو نه گیټو دیکھو ورې موږ درې وڼو وکړه کنه په درې وڼو کې ګلوټینیشن ونه شو په درې وڼو کې ګلوټینیشن رانغه اټس مین چې دا او نیگیټیو بلډ دی کم بلډ دی او نیگیټیو بلډ دی ٹھیک شو اوس ګورې وې مته وې مته لک صبر کې لک صبر وکې و کې دی اوس انټرپریټیشن وایو سو وایو سو انټرپریټیشن یو بل پینو دا غره الله کې شابس تیز الله کې زرکو ها زمون سرا چکلا پ اے ان ٹی دمون چکم اے دغه جو کړه دی پدې کې کلمپینګ راغې سبا کې راغې کلمپینګ راغې د خراب شو مطلب د څه شو مستو پشان شو خراب شو نو زمون سرا مطلب بدای چې د اے بلډ ګروپ یو کړه د اے سرا سرا سیم راغلو د ډی جی کم دی زم سر سوري اے سرا ڈی سی نه ڈی دی دا ما ڈی دا غلی کړي ان ٹی ڈی جو تم وای دا مور سرا غلو نو دا به زمون سرا اے پازیټیو سبب وی اے پازیټیو بلډ ګروپ پي اے کی راغه او سرا پ ڈی کی راغه دا به زمون سسی اے پازیټیو که صرف پ اے کی راغه پ بی کی مران غه پ ڈی ڈی کی مران غه نو دا به زمون سرا اے نیگیټیو سبب وی اے نیگیټیو وره وته اے کی بلډ کلمپینګ شو دل دی کلمپینګ شو اپ دی نور کی گلوٹینیشن ونه شو دا زم سره اے نیگیټیو دی اوس ګوره بی کی پ بی کی راغه او سره پ ڈی کی مراغه دا بی پازیټیو دی سده بی پازیټیو دی ٹھیک شو پ بی کی راغه او سره پ ڈی کی رانه غه دا زم سده بی نیگیټیو او سره پ اے کی منو ها اوس ګوره پ اے کی مراغه پ بی کی مراغه اے کیم کلمپینګ شو پ بی کیم کلمپینګ شو او پ ڈی کیم شو پ درې وړو کې کلمپینګ شو دا زم سره شو اے بی پازیټیو اے بی پازیټیو دا ڈی چې کوم دا موږ ته پازیټیویټی او نیگیټیویټی ښایي چې پ ڈی کی خو پازیټیو به چې پ ڈی کی نه نیگیټیو به خبره پوهیږي اوس پ اے کیم شو پ بی کیم شو پ ڈی کی ونه شو زم سره بسې دا اے بی نیگیټیو به کلیئر دا ته مسله شته اوس پ ڈی کی وشو پ ڈی کی مونشو پ ڈی کی مونشو صرف پ ڈی کی راغې صرف ڈی کی راغې دا زم سره شو او پازیټیو او پ یو کی مونشو نو دا زم سره دی او نیگیټیو سر اوس زیاته